زما کله کوم په فیسبوک پیج باندې د لایو ورو په دې مو کوم یو د رضوان دی و تاسو چې دا چې رضوان نیکو دی نو دیوانه نه یې چې کله خبره کوي نو اول سوچ کوه سر ته ردی چې دا خبره ده چې غلطه ده دی او به من څه دی یا وی نیکو چې دا خبره ده یو کا دا ولي کړ شو دا به کما پر سیدنو دا دا خبره مو کوم نو دا فرشتي دې دا الله مو کړی وکړي او دا فرشتي چې کومې دا ویني په موږ باندې کوي کې کما پر دا ټول فرشتي مو موږ ته کوي او بل شي چې هغه کوم دوی دې کوم کړي نبی جوړین چې ځان دې جناتو او دې انسانانو او ټول کائنات هغه پیغمبر سلام الله فرمائی کہ رب فکیف اذا جئنا من کل امت بشہید وجئنا بکا علا ہاؤلاء شہیدا عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے لیکن ابن مسعود کی آواز ہوتا ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمائے موصلۃ النساء شروع کا ذکر دی آیات تر اور رسول فکیف اذا جئنا من کل امت بشہید سیر پوری پا آگا وقت کی چکلے یہ پہاڑ یو امت باندی یہ آگے اب پیغمبر گوئی بھی کون کروشی وجینا بکا علاہا اولائی شہیدہ نبی علیہ السلام تھا اللہ فرمائی چی گورا مجھ بو ام پا آگا وقت کی پا پل امت باندی گوئی بھی کون کی روشی نبی علیہ السلام بو پا مجھ باندی گوئی بھی کی عبداللہ ابن مسعود چکلے دی آیات تر اور رسیدو نبی علیہ السلام پا زار و قطار پا جاروشو چیزو بو اقبل امت آئی آگے این پارو چی دین آغاز گوئی دن کو ما نبی علیہ السلام زارو قطار پر جارو دا نو نبی علیہ السلام چی دین آغاز گوئی دن کی عزت مند و یکون رسول علیکم شہیدہ نبی علیہ السلام چی دین نو آغاز گوئی پر مشکا سے باندی ایو روایت کی رسی چی نبی علیہ السلام باندی زیرات پر دو اعمال پشکی جی نبی علیہ السلام دی اقبل امت اعمال بوری نو کله چې مو هغه عمل لوړ شو هغه ټول غلط دي ټول هفته غلط عملونه مو کړی نبی علیه الصلاه والسلام هغه عملونه مو کړی نو څه مو یې چې زه یو امت پر سکون دی مو امت سکه څومره تکلیف یې کوم نبی علیه الصلاه والسلام ته هغه یو کاسو شعیرو بزدل نوم دی هغه نو هغه څه شعرونه وو نو چې شعرونه یې بیا کې اوبزرګونه هغه یې ډېر خوښ شو هغه شعرونه نو چې شعرونه یې خوښ شو نو هغې په زړه کې دا وایم چې یاره زه ډېر سم هغې سره ملاقات وکړم لکه موږ چې تاسو یې چا هکتر خوښ شي که نه یې چې یاره دې هکتر سره مې ملاقات وشو یا ښو خلکو چې یو عالم خوښ شي نو هغې چې یاره مو خواهش ده چې د فلاني عالم سره زه ملاقات وکړم یا یو وزیر چې سیاستدانانو خوښ شي چې کوم سیاست کې ډېرې ګوتې وایي چې یاره زه څومره خوشقسمته به وم چې زه یې هغې سره ملاقات وکړم نو دغسې هغه شعر چې دی نو هغې زر خوښ شو هغه وایي چې زه لږ سم نو چې کله راغلم اغه شاعر نبی علیہ السلام تعریف کړو نو کله چې هغه ځل کې دوی ته نوړو پښتنې کواد او پرانه کوم دې کې سن دې نو هاي چې ولې نو نو انت نو څو نه دی جیره چې دا نو هغه والا کټکولې دا کېو چې شي نه کټکولا نو هغه ځل چې ولې نو یو اه یو کو یو افسوس یو چې هر شعرونه به څومره پستا نبی علیہ السلام په هغه شان کې لیدو دوه کیسه نو ته سکه لګې نو اور تی چې سکو ما اچا خپل یعنی بس خپل مخ باندې بلډ ما اچا فزل باندې خو یعنی چھوڑې نه رس کول نه ما هغه ځل ور تی چې اچا فزل خو نه رکوش دی ای نبی علیہ الصلوۃ والسلام په فزل خو رکوش دی کنه لګې نو جین چې کټکای دوه نبی علیہ الصلوۃ والسلام سنت بلکې دی تمام انبیاء سنت بلکې دو جین خو واجب ده تی نبی علیہ الصلوۃ والسلام اللہ کو عالم الغیب دے کنا سوچ چیسا امان کہی کنا
چه تم کری الله فرمای و هو معکم اینما کنتم. الله توسی سره ده چې په کوم ځای کې توسی وي کوم ځای کې توسی یو عمل کرے په کوم ځای کې توسی یو ګناه کرے په کوم ځای کې توسی یو غلط کول کرے. نن خو دې چیزې خپل ماشومانو نه یاره سما چې ته په پټ ځای کې ګناه وکړم چې ما اولاد به ونه ویني. نن ماشوم یې چې را ای به مور پلار چې وینو هغه ما ونه ویني. نن خلک یې چې ما د فلانی مشر ما ونه ویني. زه داسې